یار مې کوچې ده نه پوهیږي د مټۍ په ځای کورت راوړی دی. ولول څومره تاسو اخلئ که نه اخلئ؟ بیخي څوارلس لکه پورې اخلو. همدغه په څوارلس لکه کړې ده، همدغه په لس لکه کړې ده. ټولې د لک لک خبرې دي. ښه ښه، زه لس لکه ورکوئ او لږ بیا کاره ځي پنځه لکه ورکوئ یا درې لکه ورکوئ؟ ها، یعنې هغه چې لږه ښایسته نه اوسي نو هغه بیا بې کاره ښځه راځي و هغه بیا کاره ښځه. خپل منځونو کې د خاون سره خو به کله کله جنګونه کوئ که نه؟ چې دوه کاسې کېدې هم ګراب کوي نو خامخا جنګ خو کې راځي، چې جنګ نه هغه ځوند خوند هم نه کوي. کالی ګنډ په لاس باندې کوو، نه ماشین لرو نه پکای لرو. مال مالداری کې یعنی بغیر د مال مالداری نه بغیر تاسو نور کوم کوم کارونه کوئ د کور نه بهر؟ نسته کار نسته چې وي کو نور همدا مال سره هغه کېږو نور کار هم نسته.
څه غواړئ دلته چې تاسو ته تهیه شي، برابر شي؟ مثلا د سیوا د موزی په اړه، د خامک دوزی، د ځینې مرکزونه یا کورسونه چې دي، که نه همداسې نور لاسي صنایع، تاسو څه درته غوښتنه لرئ؟ موږ وایي چې ماشین وایي ساعت به م تېر و، کار به م کاوه، یا خامک وایي چې به م کول. دا کارونه نه لرو، همدغسې وزګارې ټوله ورځ ناستې، معلوم لاړ چې ذاتي کرارې ناستې. مخکې له دې نه دلته کومه رسنۍ راغلې ستاسو د خوا ته، ستاسو د حال احوال پوښتنه کړې وه که نه؟ نه ده کړې. دې ځای ته موږ ته نه دي راغلي، زموږ غالي اخیستی. ښه، یعنې موږ اولین کسان چې اولین کسان چې راغلي. اوس به د دې خاله سره هم خبرې وکړو، د دې خبرې اترې به هم واورو. سلام خاله جانې. ښه، سلام. ستاسو نصیب خیر. خوشحاله اوسې خاله جانې. څنګه ده ستاسو ژوند دلته، څنګه تېرېږي؟ موږ کوم شل دېرش کاله راباندې وتلي دي، او ښه پارګۍ مې ایستلي دي، او دا سږنی کال یې دومره هم تنګ سره باندې راوستلې ده. څه لېوه خو له بله خوا تنرونه موران سو، کورونه موران سو، طالبان دي، او که د ولس خلک دي، ټولو ته ښځې وروتو، او د چجوخونه هم دا تور چجوخونه هم په تنرو کې ټکټرونه سره لاندې شو، او مځکې پاکې واړولې، او مالونه همدغسې وکې ولاړ دي. مال د چا څړ جای نشته چې یې څروم. چې کوم یو مریضان دي، هغه په کورو کې پراته دي، او دلته چې دي هغه مځکې تر واړولې، او ډېره تنګ ساته موږ باندې. ستاسو دغه تنرونه دا د سار ځایونه دا چا وران کړل، چا خراب کړل؟ همدې شاوخوا دې لغمان کې چې څه ولس ته دي، غونډه وران کړې دي، ورسره مټر هم و، طالبان هم و، د ولس خلک هم و، د حکومت خلک هم و. او موږ بیا په ښځو یو ورې په وزر ورغلو چې دا مه کوئ، دلته موږ اوړه به پخوو. بیا وزر یې ونه مانه، بل ورته هم په کورو باندې ټکټر راسم کړه، د کورو شاوخوا اړونې. بیا بل وارې ښځې وروتو چې دا ماړه ویله، خدای وډار سي، له موږ خو نه ډارېږي. باوجود د دومره مشکلاتو اوس څنګه تاسو دلته پاتې یاستئ، اوس هم دلته ژوند کوئ؟ ژوند خو خود کوم، دغه هم ځای ده، بل لوری نه لرو موږ. مغرونه وچ سو، اوبه نشته په غرو کې چې مالونه یې وچ کړي، مالونه تکې وږې ولاړ دي، پاک تر خلاص شو له مالونه. او بل ځای ده موږ هېڅ ژوند نه کېږي چې دا ځای نه وي، بل دلته اوبه پرېمانه دي، دا ډنډ ده. دا نن سهار کلینیک ته تللي، کوچیانو غږ درې څوک نه اورېدي، دغو دانو موږ درې څلور وارې ورغلو، ولاکه یې دوا راکړې، داسې بېرته راغلو، سهارنۍ تللې ده، اوس راغلو، هله اوس لا بچوبې ډوډۍ ناست دي. دا د لغمان کلینیک ته تللي وو. څه غوښتنه لرئ تاسو چې دلته تاسو ته باید څه وشي؟ بس دلته چې موږ ته دغه اوسي، دغه ځای موږ ته په ارامه پاتې شي، او موږ دغه د عمر خواري ده، غوړ او زوړ هم په دې پسې مړه سوی ده، پسې مري سوی ده، چې دغه ځای موږ ته خلاص شي، په ساړه غوږ موږ دلته وخکې واړو، دا ظالمان له موږ نه نور چپ شي. اوس به راشو ستاسو د شخصي ژوند په اړه، چې تاسو موږ ته خپل د شخصي ژوند معلومات راکړئ. دا چې تاسو واده کړی نه ده کړی، که کړی نو څو اولادونه لرئ تاسو؟ ما پنځه شپږ اووه دانې اولادونه لرم، واده م کړی. څومره وخت کېږي ستاسو د واده نه چې تاسو واده کړی؟ یو شل کاله به متل یم. ډېر ښه، شل کاله. دا شل کاله تاسو په همدې ځکې، یعنی واده هر څه ستاسو همدلته شوي دي؟ ها، ډېر ښه. کوچیان نو خامخا کومه چې خو لږ لږ ګرځو، چې لږ مال وږی سي، او دې چې کوم ژوند پرده نه راځي، هسې خو ځو، خو نور هم دغه ځای ده، د خدای له ده، دغه ځای ده، مالونه هم دغلته کېږي. او ستاسو د ودونو دا پروګرام څه رقم ده؟ ولور څومره تاسو اخلئ که نه اخلئ؟ بیخي څوارلس لکه پورې اخلو. څوارلس لکه پورې؟ څلور لکه یې اخلو، درې لکه یې اخلو، دغسې یې ورکوم. په تاسو یې څومره اخیستی؟ ما به نه بدلو. ښه، تاسو بدل کړی دی، یعنی ولور تاسو نه دی اخیستی؟ همدغه هم په څوارلس لکه کړې، همدغه هم په لس لکه کړې ده. ټولې د لک لک خبرې. خپل منځونه کې د خاوند سره خو به کله کله جنګونه کوئ که نه؟ چې دوه کاسې کېدیم ګراب کوي، نو خامخا جنګ خو کې راځي، چې جنګ نه هغه ژوند خوند هم نه کوي، خوند یې په همدې جنګونو کې ده. اوس به راشو د دې خاله جان نه به پوښتنه وکړو، د دې شخصي ژوند په اړه، چې آیا دوی واده کړی ده که نه ده کړی؟ که واده یې کړی، نو دوی څو ماشومان لري؟ زه څلور ماشومان لرم. ها، ډېر ښه. څومره وخت کېږي چې تاسو واده کړی ده؟ ما به شپاړس پنځلس کاله کېږي چې واده مې کړی. ډېر ښه. واده په همدې ساحه کې، یعنې په همدې سیمه کې، په همدې ماحول کې شوی ده؟ هو، همدلته سوی ده. په تاسو څومره ولور اخیستی وه؟ ما بدل وه، ولور نه ده اخیستی. ما به نه. ښه، ستاسو بدل وه؟ هو، ما هم بدل وه. او یعنې که ولور اخیستی وه ستاسو په نظر، څومره ولور به یې اخیسته ستاسو؟ من کې ولور ده رواج لس لکه، ښه ښځه لس لکه ورکوي، او لږ بېکاره چې پنځه لکه ورکوي یا درې لکه ورکوي. همدغه میږو خاطر د میږې خرڅوي، یو ولور راباندې پوره کوي. د ښه ښځه بېکاره ښځې نه بیا څه رقم چې تاسو وایي، که ښه ښځه یې په هغې به ډېر ولور اخلي، او که بېکاره ښځه یې نو په هغې به کم ولور اخلي که نه؟ اوس یو سړی مجبور یې ډېرې پرې ورکوي، یا لږ ښځه لږ ځوانېدار یا ښایسته یې، بیا لږ ډېرې پرې ورکوي، زه لږ برابر یې، بیا غوره ولور یې هم کم. ها، یعنې هغه چې لږ ښایسته نه اوسي، نو هغه بیا بېکاره ښځه راځي.
واغه بیا کار تاسو د سهانه تر مخام پر ته کوم کوم کارونه د کوم چار چې تاسو پر بوخت استئ منګه سبای چې د میګه راسی میګه وری سره غاټ کو وزرو هغه نصیب تر تاسو ذاتي لګوړ مړم لاند کړی ډوډۍ پخا ډوډۍ چې پخا کو اته ګرمه ګرمي می خیمه را باندې ولاړې د پکیم نسته همدغه سره مارته دا مو کو ذاتي بیا مالو روانه سو یا مال راسی ډیر خدای ډوډۍ تاسو چیرته پخوي څه کې پخوي دا ډوډۍ همدغه هلته تنرونه د زم زمګوره وه هغه تنرونه نیم وران کړ دا هغه راغله ظالمانه او نیم کوم یا ستا په مغوی پخو ها یعنی د سو کورونو به تقریبا یو تنور اوسېدلته یعنی ځکه ستاسو تنرونه یې وران کړي دي شپاړسو کورونه وروزه کې په یو تناره یې پخوله اوس هغه نیم کورونه هم کابل ته تللي دي او دلته لس دولس کوره پاتې په یو تناره یې پخو ډېر ښه یعنی شپاړس کوره تقریبا په یو تنور باندې تاسو ډوډۍ پخو یو تنور باندې موږ ډوډۍ پخوله دا د غرمه نږدې ده نورې خبرې به وروسته وکړو اوس به راشو چې خاله جانه موږ ته څه راکوي چې د غرمې د ویخورو د غرمې دپاره هر څه چې تاسې غواړې یا به درته تیار کړو موږ به ډېر څه نه غواړو یوازې ډوډۍ او مستي به وغواړو کوي چې تاسو موږ ته هماغه راوړې درته تیار به کړو مستي ستا ډوډۍ به درته پخه کړو درته تیار به کړو ډېر ښه خیر وسئ مننه راځه به چې کسم اوړه به لاندې کړم ډوډۍ به پخه کړم تاسې به موږ سره غرمه تیاره کړئ صحیح دی سلام خاله تاسو وعلیکم سلام خې دغه دا وړلم دا ویته وړلم نو تاسو د پاره ها ډیر ښه زمنګ د پاره دومره کم وړه خو قیمتي ده کنه وړ دغه دا د قیمتي د پاره تاسو کم وړلم دا وای وو کنه عجزي ده تاسو خپل پټی لري چې غنم پکې وکړي کنه دا وړ تاسو په پیسو اخلي پیسو یې اخلي په پیسو یې اخلي وو په خپل پټی نه لرو ها پیسو یې اخلي اوړه تاسو څنګه لم دوا چې پکې اچوي ما یې ورچو سوډا ورچو او دتې غکو او مالګه ورچو او مالګه پکې اچوي او مالګه پکې اچوي تاسو غوښتنه لرئ چې دلته باید تاسو سره څه مرسته وشي یا ونه شي څه غوښتنه لرئ چې هغه پوره شي تاسو ته مونږ تر سره څه مرسته کوي مونږ دیر شي مجبورې کوچان نه مونږ مجبورې دغه جی کې پراته او کالی ګنده پولاس باندې کوو نه ماشین لرو نه پکای لرو نه یو شای لرو چې هغه کو دغه سي یعنی تاسو غواړئ چې دلته د خیاطۍ ځینې پروګرامونه ستاسو دپاره شروع شي پروګرامونه شروع شوي وای یو څه هغه راته کومکونه راسره شوي وای مینه دا وړمې تلم دا کښې وپوښتئ مې په ماته خیر وسي مننه دومره ډېرې ورځې لامده کړه موږ ته ځان دې په زحمت تبي باندې باد لګيږي کنه والله دا خیمه نه دی دروازه ولاړی مې سپکیم چې باد راواله چې غونډه ورانی کو سبای بیا چا پیری بیا درو وزور نو سره وو ذاتي در ساس شکل د واده مراسمي پروګرام ته څنګه پروګرامي ساس سندر پکې چمبه پکې سوي پکې مخ یا کای سم پکې مخ کې بچمبه پکې و ارس بکې و بدلې بم کې بیا شای بو کې اوس خو خلک زیات شهیدان سو کورونه وران سو دې څوکم نه غکې ختمونه کوي او ذاتي ودونه کوي یعنی ستاسو ودونه چې دی په ختمونو سره کې ختمو سره کېږي او خو به بدلې وي سندره به وي ارس به خلکو به سایلونه کول اوس دین خلاب د څه خلک کړه چې ذات هغه شو یعنی شهیدان د پر تاسو خپل ودونه په ختمونو باندې خپل امه د څه زوی شهید شو دا په روس کال لوی اختر نه مخکي کله کله د ګوته غمایترو چې خو رز د څه زوی مو چې لیدلای دی وای خپل به دی ویل چې دا به دی که څه زوی نه والی شهید شو چیرته شهید مالو نه پو ذاتی مالو سره و غس الله دو بخې تاسو د زړه صبر الله وکړي امين کې داسې ظلمای و چې وسل څوک بدل وي له شاو نه راکړي سایلو نه کولای شي هر څوک نشي غس نه خلاف غک و زبر ها ها اوس پنګره سره موږ ته چمتل کې روانو ذاتی غټب کما تاسو مې کې څه منډه اخته دا غو مغه سپنګره سړی د پاره دا واړی ونانو پاتې سم غزو می د مخیو هغه شهید او نور واړه ونان دي جنوکۍ د مغه ذاتي د تور مخونه به دا مالو بشه ګرځي سلام د غو بخې والله د نور ته ژوندې لري او تاسو ماشومان علیکم زوی یا لور ته تاسو خپل وعده کړی او کنم نه کړی وزه ته می وعده کړی
او لور ته نورم نه د واده کړی نه د واده کړی نه او زوی چې د واده کړی سو ماشومان لري دوه ماشومان لري ها ډیر ښه هغه د زوی د فارم یې ته سومره ولور خپل ور کړی و ان په بدل باندې ورته کړی په بدل چې وینتا سوال ورنه ورکړه سوال ورنه نه ورکړه چې په بدل بیا ول ورنه ورکړه ها دلته په سو کله نه کی الکان انجونی واده کوي زه دا نه سوال لس کلام بوچ واده میوته وک سوال لس کلام دا سوال لس کلام خا مو چ واده میوته وک وو چې واسه یو چې خامته کوي یو چې مجبورې ته کوم وخت کې وزم څه غانې ها انجونی په سو کله نه کی واده کوي جونم دا سوال لس کلام نه پینځه لس کلام نه شپږ لس کلام نه دا سی واده والی په دومره کم عمر کې تاسو خپل اولادونه ته واده کوئ کنه چې مجبوره یې خو مغوره یې واده چې مجبوره نه یې بیا نو وخت به ډېر پوهوسي نه والی تاسو دومره کم عمر کې خپل لورګان او زامنو ته واده کوئ د ما سړی سپین ږیری وه او دا زوی مې هغه و ذاتي ما واده ورته وکړه خور یې غټه وه ذاتي ما هغه بدل ورته وکړه زوی په واده کې تاسو خپل د کوچیانو په اړه کومه لنډه یا ټپه ویلې ده کنه نهلته هغه وخت کې خو مې زوی نه و شهید سوی هغه وخت کې یو ښه ساعت و راباندې سیلونه و هر شی و کولی شئ چې موږ ته ووایي کومه ټپه یا کومه لنډۍ تاسو خپل د زوی په واده کې ویلې وه زه به هغه چېرته وایم هغه به ما نه سي لګه خو به تاسو را یادی چې ټپه څه وایه سړي زه ما وده که زده هغه نور جنکی به ویلې بله مې نه دی ویل څه درته وي ښه تاسو نه دی ویل یعنې نور ویلې نور جنکی ویلې ما نه دی ویلې وده که ویلې ښه ښه صحیح ده اتی به کېدم خیلی به تخمیر صحیح شو خیر شو ته به خور سره خبرې ولرو وا بارو چې دا خور مونږ تاسو وینا لري خور خای هاي مې خای مې شکر دا څنګه ته هاي سو کله نه یې ته لس کله نه لس کله نه مکتب کورس چې دلته وای کې نه وای نه مکتب نه ستاسو تصور کې یعنی ته غواړې چې مکتب وای یا کوم کورس وای او کنه و چې مکتب وای شوق نشته د مکتب سره و غواړی چې مکتب وایي او د دې له وجې نه شي ویلی چې دلته مکتب نشته ده دلته مکتب نشته مکتب نشته نو ځکه ته مکتب نه شي ویلی دلته کله ته ډېره خوشحاله اوسې د جمعې پورې د جمعې پورې ته ولې ډېره خوشحاله اوسې چې ښه ورځ نه ښه ورځ خو ده یعنې ستاسو دپاره خو ټول یعنې تاسو خو کوم مصروفیت نه لرئ مکتب کوم بل ځای ته نه ځئ یعنې ستاسو دپاره هره ورځ جمعه ده نو ولې ته د جمعې په ورځ کې ډېره خوشحاله اوسې؟ زه چکر وم ښه یعنې تاسو د جمعې په ورځ چکر وهئ او یا که نور خلک دلته راځي چکر دپاره تاسو چکر ته ځئ؟ د چکر دپاره چېرته ځئ؟ سیند ته ځو بېرته د سیند غاړې پورې ځئ بېرته راځئ هلته د سیند غاړې کې بیا څه کوئ تاسو چې لاړ شئ؟ ناسې څومره څه کوئ؟ ناسې دغه سې زی سروي ځان سره نه وړي یوازې تاسو چکر وهئ یوه یوه وب کوو چې وب کوي وري ها وري وب کوي خو سروي ځان سره وړي دا خاله مو سره نه پېږې چې ته تللی وه اوس به ترنه پوښتنه وکړو چې چېرته تللی وه سلام خاله جانې په خیر ده چېرته تللی وې خاله جانې ډاکټر ته څه تکلیف دی چې ډاکټر ته تللی کام یې وه ډاکټر ته دوا څه درکړله رسیدګي دې وکړه چې ډاکټر ته وکړه نه وو د ډاکټر دوا راکړه ها څه تکلیف دی خاله جانې پکای نسته کین دا میاسه خوړلې مې دا ګورو دا ګرمه کې روانې ده خاطرې پکای نسته دا میاسې دي جالې نسته چې مې درو مې خدای شي عمر دا ګوره خیمو کې پراته یي دما تاسو ډاکټران په وخت درکې سمه منظمه دوا درکې یو کنه خو دې پوره لسی ګورا کوي او موږ به خي وو لا سم نه رسیږي د ګرمي کې زتلې مې دا دوه بجې روانه سم ته به مې و ډاکټر لره دې کدل ته نږدې دې لره دې ډاکټر لره دې فاست تاسو په پخو ورځې کنه په موټر نه په خو باندې ورځې
د دې زنه تر ډاکټر پورې بسوم لاره اوس چې تاسو ډاکټر تر یو سات لار به یو سات لار تاسو په خپل مزل کوي څنګه وکړو مجبورې هغه هم په مریضۍ کې مریضۍ کې ټول یعنی که هر څومره تاسو باندې سخته اوسې سخته مریضۍ تاسو ساسو په ټول پام دی مو هم دا چې خو باندې کوم کوم دا غره کې وسو دلته نزی تاسو کوم شفخانه یا کلینیک نشه تاسو کلینیک نه نسته من کلینیک نه لرم سو غختنه رشته سره بیت سام کاری وشي سو کومک تاسو سره وشي موږ سره به څوک وکړو چې موږ څوک نه اوري وایي تاسو خوشحاله یاست خپل ځوانګ به یې کوئ همدغسې نه نه هغه هم اورېدل کېږي انشاءالله که کوچیان دي کنه ټول د الله بندګان دي تاسو خپلې غوښتنې وکړئ انشاءالله موږ ته ډاکټران هغسې چې دوایي راکړي او لږ جالۍ راکړي او داسې خیمو کې اوسو نه جالۍ شته نه ښه شته نه بد شته میاشتې مو خوري ګرمه کې را باندې راختلي دا ګوره او ګنډل په لاسو باندې کوو ماشین نه نسته هیڅ څه هیڅ هم نسته یعنې غواړه چې د خیاطۍ پروګرامونه تاسو شو وو که نه تللي مو ولاسې پیسې نه وي راسره تاسو بېرته راغدم دوام یې ونه کړ دا ګوره اوس مې هم تا به د ریږدم غوندې دا چې پیسې نه وي تاسو نو تاسو دوام ونه شو اخیستلی نه که نه دوام یې وانهخته بېرته راغدم پیسه داره خلکو نه دی موږ دا غه دغه چې موږ ته موږ سره کومک وکړي موږ خو داسې غرو کې پراته یي چې جالۍ راته راغه کړي ماشینونه دواګانې موږ نه کلینیک لرو نه همدا غرو کې اوسي واسه نه لرو چې په بایه باندې هغه پیسې واخلو او موږ دوا پرې واخلو پیسې نه لرو مننه له تاسو ټولو څخه کور مدان او اوس زموږ هیله د هغه کسانو څخه ده کوم کسان چې وس او توان لري چې هغوی د دغه هلته د کوم خلک چې پراته دوی سره کومک او مرستې وکړي هغه که د دوام رسېدي که نور د دوی د ژوند کومې اړتیاوې چې د هغې په اساس کوم مرستې ورسره کولی شي ماشینونه ورته اخیستلی شي او د ژوند ځینې سهولتونو ته برابر کولی وشي لکه د برق او د پکې او داسې نور دغه مرسته که دوی سره وشي نو دوی به ډېر خوشحاله اوسي ځکه که یو یا دوه درې د جامو ګنډلو ماشینونه دوی سره کومک شي دوی په ډېرو ستونزو سره خپلې جامې ګڼي خپل کالیګان ګڼي دوی خپل ټول کالیګان په لاس ګڼي نو که دغه د ماشینونو کومک دوی سره وشي نو دوی به ډېر زیات خوشحاله شي او همدارنګه دوی به ډېر آرامه هوسا هم شي سلام کاکا خاصی الحمدلله د خدای په فضل تاسو تاسو نوم چی ده کاکا انم زمان ډیر ښه کاکا تاسو د کوم ځای څخه اصلا مونږ اصلا د لغمان ولایت د کرغې د ولسوالۍ د کاکاس د شاوخوا سیمو اوسیدونکي کوچیاني او دغلته اوس پلن په دغه چمن کې اوسیږو لغه ژایه ځکه راغلی چې د اوبو د نشتون له امله چې اوبه په کویان وچ سو کاریزونه مون سم نه درلودل او د اوبو د نشتون له امله راغلي دغه ډنډ شاوخوا سیمه کې پراته یي چې بس د اوبو د مال زمینه دلته برابره سوې ده څومره کسان تاسو دغلته ژوند کوئ ستاسو کورنۍ غړي څوک دي ټول موږ هغه ځای کې چې کوم ځای کې اوسیږو نو تقریبا سلو کورو شاوخوا تعداد هم ده دغه سل واړه کورونه د اوبو د نشتون له امله له کلي نه یو خو بل خو سیمو ته تللی دي مونږ یو شلو پورې کورونه راغلي په دغه ځای کې شاوخوا کې اوسیږو او نور هم ودانو ته راکوز سوي دي چې د سیند شاوخوا پراته دي د ځکه چې بس هلته د مونږ د اوبو او د خوړو زمینه بالکل نه تاسو کومو همکارۍ ته ضرورت لرئ دلته ضرورت لرئ او که کوم ځای ستاسو اصلي ځای ده هلته ضرورت لرئ مونږ اصلي هغه ځای کې ډېر ضرورت ځکه لرو چې هلته بالکل اوبه نشته د اسکاک پاکې اوبه دغه سل کورنۍ هلته بالکل نه لرو او دغه ځای کې چې پراته یي دغه شاوخوا وري سره د پراته دي او دا مریضان دي داسې دغه د افغانستان د ډاکترانو نه مایوسه سوي چې هر ډاکتر ته په کراتو کراتو وار باندې ورغلي او موږ ته یې د دغه پوره نتایج نه دي معلوم کړي کله په یو نامه دوا راکوي او کله په بل نامه دوا راکوي ښه د دې څه مریضي ده چې دا ټول داسې دي مریضي داسې یو مرض ده څورنګی ورته وایي هغه ته ورته ده خو نه ډاکترانو موږ ته دغه د مرستیا علاج نه ده ښودلی نه یې درته نوم څرګند کړی ده چې دا په دغه نامه مرستیا ده یعنې درملنه یې نه ده شوې د دې نه یعنې بالکل یې ډېرو ډاکترانو ته تللي نو د دغه مرض دوا موږ ته ډاکترانو پوره نه ده
دوستانو زه به اوس د دې ډوډۍ د مستو خوند وګورم او تاسو ته به په اړه ووایم. مېلمه راسلي ازدارې خپلې هغه همدغه مستې یو ډوډۍ وروسته کوو، نه پولاو سته، نه چرګان سته، نه غوښې سته. دلته غریبان خلک یي، دا مېږې خرڅوو، لږ چې ښایسي هغه اوړه پرې واخلو، نور هغه تماسه نه کېږي. اوړه د ژوند د کومې اړتیا و چې دا همدا مال خرڅوي پرې باندې همدا مېږې خرڅوو، هغه مچکالي د غونډې مردارې سوي، پیسې نه کوي، خوښې دي په بایم نه دي بس. دوستانو دا و درن ورځې د کوچیانو خپرونه چې موږ تاسو ته وړاندې کړه، د کوچیانو د ژوند په اړه، د هغوی د ستونزو په اړه، د هغوی د مشکلاتو غوښتنو په اړه هم تاسو ته معلومات وړاندې کړل. په دې هیله چې دغه خپرونه هم د خوښې وړ ګرځېدلې اوسي، او زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، په لوی الهام سپارم. الله پامان. چینل سبسکرائب او د زنګ بٹنا کې کاږئ. لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.